کلیواله ما د هریچند میلې ترغله ما اکثر ډیر زیات لاندته ما چکر اندر کوم او موږ به هم په ځاله سوا سکټي چې وای مو یا چې تمه خو ګورو نو ما دلا هریچند کوم میلې تاسو ته هم کوم او چکر در کوم سره راځي ګورو اړچند مې نه ته ماشالله یو ډېر مشهور اورډر خسته وای راغله دي او دې استاد سبا خبره کړه ته استاد کم ځینې راوسته نوم دي د سر کم نه راوسته دي ها او ریټ څه دي 2 لک 60000 2 لک 60000 ماشالله ډېر خدي او اخري چې مطلب دلته کم مګي دي قیمت یې 45 په ورکو په 2 لک 40 ما هم ورکو دا وای تاسو مې نه یو دي هریچند ملک دې استاد راوسته دي نو دل دراش او قربای نه پاډر یو خو وای دې دراش سیمپل سیمپل وای دې سبا ته میلا کې تاسو وای نه هریچند میلا چې دا د دې علاقې غټه میلا ده د مندنی تشکر او د هریچند څومره خلک چې دې سره شوډا د ټول علاقې کوم خلک چې راځي به پاران هم راځي او بل خبره ته خلک خریداري کوي نو چې اوس هم کوم ملګری او وی خریداري نه کړي دل تراشي او دلته چې کومه تاسو بهر قسم کوم جناور دغه ملاويږي د هریچند کوم میلا چې بالکل د هریچند بازار سره دلته چکر وروخه او دلته خپل کوم قرباني کوم سروي دغه والی او اسرار بھائیو اوخ پکې ملاویږي کنه اوخ چې کوم د خبره ولو کوم دی و چې شروع تر کې شو خان امره وي د کراچۍ نه د سعودي او دوبۍ نه خدا خبره ده چې او خان د تاسو هغه په لاله باندې سوق نه پیږي هغه له وخت کوم کسابه نه بده کوي ته د بحرین نه راوړل د سعودي نه دوبۍ نه دا اواز راځي خان په لاله خان نشته